سهار کې بساړي 300 وا او اوس په 310 شو او کې دې شي او شي په پد ضرور نور مرنه په نورم راو ګرځيږي دا ولې بازار ته وځي نه دا بس وخت ختميږي ها دا منډي ټیم ختميږي صحیح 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 ډیره مهرباني جی السلام علیکم نیاز علی بھائی وعلیکم السلام څنګه نیاز علی بھائی خیر طبیعت هم خیر جی نیاز علی بھائی دا راته وای دا نیلم غتای هم پسوله ګولې دا نیلم غتای موږ بس وشل وای او اخیری کې یو څه شپې ته هم خرڅو چې څوک ډیره دانی وړي یعنی لس ګولز دانی وړي خا جی 160 کې مرکو ها 160 کې مرکو او دسی پرچون بس وای یو سلطیا چې څوک سړی برابر شو صحیح او څوک نصیب شوی بس باغې و ماشاءالله جی ډیر زبردست دی غتای کې سونه وزن جی دی غتای کې 15 کیلو وزن دی 15 نو سیوان لري سم ګاټ تر شپږ کیلو یاد او 5 خپاین نه سیوا نه یی صحیح دی صحیح دی ډیره مهرباني جی ډیره السلام علیکم راحت بھائی څنګه راحت بھائی خیر طبیعت هم خدا جی دا ټینډي ټوله پسو ده جی ساڑھے پانچ سو ہاں یعنی پانچ سو ساڑھے پانچ سو صحیح ده جی دیکھ وزن فرق دے آگا اتھ کلو دے دا وہ کلو دے صحیح او چلے دا رقم علاقے دے جی ہاں میڑو دا جی صحیح ہے جی ڈیرا مہربانی جی السلام علیکم اسماعیل بھائی الحمدللہ اسماعیل بھائی خیر تاسو شکر اسماعیل بھائی دا کدو ریٹ راته وای لگا دا جی 4 نو والا جی تری نی پور خسی کی لگا ہاں یعنی 400 نو 350 پورے وان کوي صحیح دا دی گوتے کے سونا وزن جی دی کی جی 8 نو والا 10 کلو پورے دی کے راجی 8 نو 10 کلو پورے دا دا کومے علاقے کدو دے جی دا جی تو سڈیرو دے جی سڈیرو دے صحیح دا جی ڈیرہ مہربانی جی ڈیرہ مہربانی